ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم محترم مسلمانان ورونو
تیر جمعه هم ما دغه آیتونه د سوره حج د تاسو وړاندې تلاوت کړیو. د دې آیتونو ابتدا الله تعالی په عمومي خطاب د یا ایها الناس کړی ده. او په دې اساس دو خبرې زموږ ذهن ته راځي. یوه ده چې د ټولو پیغمبرانو علیهم الصلوات والتسلیمات مخاطب انسانیت بالعموم نو، بلکې د خاص خطې انسانان، د یو خاص وقت انسانان د هغوی مخاطبو. خود رسول الله صلی الله علیه وسلم مخاطب دا انسانیت د بالعموم او عام انسانان دی تر روز حشر پوری. او دویمه خبره ده چې د قرآن کریم سبجیکٹ او موضوع دا هم انسان او انسانیت ده بالعموم. او دی وجه مونږه دغه اصول تفسیر کې یو خبره ذکر کوو، لکه څنګه چې عموما ټولو کتابو او فنونو کې تاسو ذکر کوئ. تعریف د علم، موضوع د علم، غرض او غایه د علم. اوس تعریف د قرآن تاسو د اصولو کتابونو کې په مختلفو پیرایو د قرآن کریم تعریفونه کتلی دي، خو مونږه ملګرو ته وایو ښه تعریف یې هغه دی چې کوم قرآن په خپله کړی دی. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته وليتذكر اولو الالباب. تعریف، موضوع او غرض او غایه درې واړه په دې یو آیت کې خلاص کړي دي. او موضوع د قرآن هغه د انسان، نو د طب او ډاکټرۍ موضوع د انسان، خو د طب او د ډاکټرۍ موضوع د انسان من حيث ان صحة والمرض تعرضان او يعرضان له. په دې حیث چې د انسان باندې مرض راځي دته صحت هم عارض کیږي، خو هر چې دا موضوع د قرآن ده هغه د انسان من حيث انه مکلف، چې د مکلف ته په شایعو باندې د پابند رضی چې د الله حکمونه به مني، د دې خبره باونده چې خپل ژوند به د قرآن او سنت رڼا کې تیری. او غرض او غایه اخو معلومه ده، ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. چې دنیا دې هم آباد شي، آخرت دې هم آباد شي. ځکه د کم قوم چې دنیا آباد نه د دنیا کې هم ځپلی او د آخرت هم پته نه لګي، اخو یو ګمنام شی دی. د داسې انسان دپاره امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دي چې د کم فرد معیشت مستحکم نه د منځ سره د تعدیل الارکان بیا هم مکروه وي، ځکه د توجه نه برابرېږي. د دې غم اغستی چې خدای د بچو خوراک، یا الله د بچو جامه، خدای د هغوی پیزار، الله د هغوی د تعلیم او تربیت نظام، الله بارانونه ډیر دي چت را سسېدل، یو غم خود نه. لہذا ته لګیای الله ته خود د توجه نه برابرېږي، او چې کله مونږ کې توجه برابر نه، نو مستمکروه وای. نو عزیزانو، نو قرآن کریم ذکر و فرمایو
ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. اللہ تعالی فرمائے دا قرآن تا ترجون ها غلار خی هي اقوم او تاسو ټول دې خبره باندې پوهه علما طلبا ناسي چې دا اقوم دا اسم تفضیل ده څه تاسو نه کنه هر خبره چې کوئی ځان کې به خود اعتمادي پیدا کوي. استاد ټول له دا مسله درځي دا خبره تاسو ته مر خوستا اعتماد نشته خدای ټیک به کې غلط به اسنه او شرمېږم صحیح او خود اعتمادي به در کې ال پیدا کیږي چې ځان ټو سم ایکسټنټ به حیا کی صحیح کدا د شرم پیسکوره د ځان نه دله کای کټکړی نی ترغه تا کې خود اعتماد دا مسلمانانو لوی کمزوري ده صحیح زمرګری تام چې کنزلم کینو اعتماد سره کوا خود زړه د اخلاص صحیح نو خود اعتمادي او کانفیډنس دا بنیادی شی د ورنه بیا ژوند نشي تیرولې. خود اعتمادي دا بنیادی شی د فرد د پاره هم د قام د پاره هم ممکن انفرادی طور خود اعتمادی پیدا شو نه را کې قومي اعتبار سره خود اعتمادی او نه را کې جماعتي اعتبار سره خود اعتمادی پیدا شو. عزیزان سو پر چې خود اعتمادی نی کامیابی نه دنیا کې او نه آخرت کې صحیح نو کوم صيغه د اسم تفضیل دسو اسم تفضیل د فعل نه اسم تفضیل د صفت وی دسوي د صفت وی نه یا به د فاعل اسم تفضیل وی یا به د صفت مشبہ اسم تفضیل وی کله کله د اسم مفعول اسم تفضیل وی صحیح لکه اشهرو لکه اشهرو سو کوئی د شهیرون اسم تفضیل ہے سو کوئی د مشهورون اسم تفضیل ہے کہ د شهیرون د حسب القاعده ده او کہ د مشهورون د خلاف القاعده ده صحیح نو دا مسئله به خود اعتماد ہے سره زده کوي صحیح شو دا تاسو وعده کوي ما سره نه داسې نه کنه چې زه بیا راشم ان شاء الله تاسو نه به تاسو کوم او ما سره یو پیمانه دالته د امریکای والا ارسه پیمانه کوي هغه هوا پیمانه کوي د هوا سفرم پیمانه کوي هغه د هر شی د پاره یو میجرمنٹ او پیمانه مو نو چې بیا راشم تاسو له بخلو کې میټر کې د مټا کې زور ایته خود اعتمادي پیدا شوی ده چې را پاسه مولوی صاحب د میټر خلو کې کېدا چې ما ته پته ورګی ستا اعتماد په برتل دی که په کثر راغله دی صحیح نو قران کریم سو فرمایل چې ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. اللہ تعالیٰ فرمائے دا قرآن ہا غلار طرف تتا ارشاد و ہدایت کی ہی اقوم نو دی آیت کی دا د قائم اسم تفضیل نه د قیم اسم تفضیل دی دا ټول تولی کې به بدنیر شي ځکه دا د سطور خبري صدور کې ملاویږي نه بیا صدور خبری سطور کی ملاوی تب سطر کی بیا گورے چې ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم دا قرآن کریم تا غلار تا برابر اقوم نو دا د قیم اسم تفضیل لے قیم اهل البیت هغه چاته وای چې د کور د اصلاح الامور ذمہ داری په سر اغستی د اهل بیت قیم هغه چاته وای چې د کور د ټولو امور د اصلاح ذمہ داری په سر اغستی نه غته قیم ول نو چې دا قیم رد کې اقوام تا نو چې ډیر ستره ذمہ داری اغستی او صحیح اصلاح کول هم شي. الله تعالی فرمایل چې دا قران کریم بستا د ټولو امور اصلاح کی او په اعلی پیمانه به وکي پرفیکشن به پکې پیدا کی جی اتمام او اکمال به وکي د قران کریم کوم حل چې وی دي کې نقص او کوتاهی نه وي دیو جن الله تعالی صيغه د اقوام دا کوئنسیډنس نه چې د خدای خلیل یو خبر را لما عز الله ما دا د قران کریم اعجاز دی هر یو کلمه دا د قران اعجاز دی چې ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. اللہ تعالیٰ فرمائے پالا پیمانا کدا خپل دنیاوی جون برابر غوار قرآن سره تعلق پیدا کیے چا سره تعلق پیدا کیے
قرآن سره به تعلق پیدا کې. مونږ نه خبره ګډوډه شوې ده. مونږ وو که معاملات ټیکول غواړي حکمران سره به تعلق پیدا کې، وزیر صاحب سره به تعلق پیدا کې، ایم پی اے صاحب او ایم این اے سره به تعلق ساتي. عزیزانو د فارسی کې یو مقوله ده تمه سے حرف دارد و سے مخالین، چې لفظ تمه د دې درې حرف دي، طوا میم او عین. په درې واړو خدایانو نه پورته نقطه شته نه پکې لاندې نقطه شته، نو چې دغه درې واړه حروف د نقطې نه څنګه خالي دي، دا رنګې مونږ پښتو کې د تمې ځای هم دقسې خالي که د وزیر نه تمه کې صحیح شي. لالی مې سوداګر دی وی خالي وړي او خالي راړي، هغه بلینکس ورسره په خپله بیا ډک کوي. عزیزانو نو وی فرمایل چې ان هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. کدے قرآن سره تعلق پیدا کر د تا دنیا کې د تا ژوند به د ارشاد او هدایت په لار تیر، ستا ژوند به معتدل وي، ستا ژوند به بیلنس وي. مونږ یا په یو انداز باندې انتها پسند شو یا په بل انداز باندې انتها پسند شو. یهود په یو انداز انتها پسند شو، د افراط شکار شو. عیسایان په بل انداز انتها پسند شو، د تفرید شکار شو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې زما امت دا میډیم امت تر د افراط او تفرید په دا میز کې روان وي، د افراط او د غلو فی الدین کوي. نمبر اول نه تکاسل فی الدین کوي، د غلو فی الدین کوي کم چې د یهودو مزاجو، نه تکاسل او سستی کوي په دین کې کم چې د عیسایانو مزاجو. د دین په حیث باندې فالو کوي. نو کوم ځای قسم در تاسو ته یقین دهانی در کوم ته د دین په حیث باندې فالو کا، بیا خپل ژوند ته وګوره. تاسو سره پیسې بنی، ژوند به د بادشاهانو غوندې تېرې. تاسو سره جایداد بنی، ژوند به د بادشاهانو غوندې تېرې. او که کله دغه شی خپل نه کو، ته به صدر په هیبت پای، ته به وزیر اعظم په هیبت پای، ته به گورنر او وزیر اعلی په هیبت پای، ته به وزیر او منسٹر په هیبت پای. نو فرمایل چې ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم، دا قرآن کریم تا غلار تا برابرئی چې هغه ډېره معتدله لار ده، ډېره متوازن لار ده، ډېره بیلنس لار ده، ډېره. او دا د دې امت پہچان دی، دا د دې امت شناخت دی. بلکې تاسو قرآن کریم کې وګورئ، الله نمبر اول د فطرت تذکره کوي، نمبر دویم د نبوت تذکره کوي، نمبر دریم د امت تذکره کوي. نمبر اول د فطرت تذکره کوي، نمبر دویم د نبوت تذکره کوي، نمبر دریم انشاءاللہ دا به تاسو ته یادي د ضبطي یادوئ. قرآن کریم فرمائن والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان. اللہ تعالی اسمان تر یو حد پورې پورته ساتلی دی. رفعها والسماء رفعها. اوس خدای چې اسمان په کوم ځای لګولی دی، سپیس یې کوم ځای پیدا کړی دی، هیمنلی باډیز او اجرام فلکیه کوم ځای لګولی دي، دا عین د فطرت تقاضا ده بیلنس طریقې سره. اوس که دغه سپیس الله لغوندې لاندې جوړ کړی وی او دانور د خپلې اندازې نه لږ راکته وی، تر اوسه موږ لا کلري تشي وو ایره باران جوړه شوې وه. او که دې لږ د دغې مقام نه بره وی، دا ټوله دنیا به فروز وه، دې کې به ژوند نه و. الله تعالی وفرمایل چې ما دا فطري نظام ډېر بیلنس او متوازن پیدا کړی دی. الله تطغوا فی المیزان. فطرت د تا نه مطالبه کوي چې ډسټربنس به نه پیدا کړي. فطرت د تا نه تقاضا کوي چې امبیلنس ژوند به نه تېرې. که کله د ژوند امبیلنس شو، غیر متوازن شو، بیا ته ګوره تا ته اطمینان او سکون چېرته حاصلیږي نه. ټوله دنیا بې سکونه ځکه ده بیلنس ختم شوی دی، دنیا نه توازن ختم شوی دی. بایپولر سیستم چې لاړ ختم شو، یونیپولر راغی، بس دنیا امبیلنس شوه. نو وی فرمایل چې والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان. او دا رستو ورپسې تصریح بما علم ضمنا چې تاسو ورته وایي، تاسو ورته څه وایي؟ تصریح بما علم ضمنا. واقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. دا خو د اخلاقیاتو یا د معاشیاتو ضابطه ده، خو چې کله په دغه تناظر کې ورته وګورئ چې الله تطغوا فی المیزان، دا د هغې تصریح ده
چې واقیموا الوزن بالقسط د انصاف تقاضی به ملحوظ ساتي او بیلنس به برقرار ساتي ولا تطغوا فی المیزان دا به امبیلنس کې نه نو دا ثابته دا به د ژوند هر یو پهلو او هر یو میدان ته متوجه کې د دې تعلق صرف الوګانو تللو سره نه دی صحیح چې واقیموا الوګانو تله به نیغه ساتي ډنډه له زور ورنکې مونږ صرف دغه یو شی د قرآن کریم هغه شمول جامعیت او مانعیت مونږ داسې را محدود غوندې کو هر یو په سړي پکې ځان ځان له برغنډۍ جوړ کړی دی زه مفتي صاحب وایي قرآن کې وایي هر یو سړي ځان ځان له برغنډۍ جوړ کړی دی لہذا دغه قرآن د وحدت په ځای د نفرت ذریعه وګرځېده حالانکه دې قرآن دنیا را جمع کړه په یو ځای باندې قرآن کریم خود فرمایل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعتدون اللہ تعالیٰ فرمائے قرآن کریم بان احتساب کئی all at once واعتصموا بحبل الله جميعا اعتصموا خصی غد جمدہ ما من عام الا وقد خص عنه دا خرجتا ثابتی دی کړی وی چې ما من عام الا وقد خص عنه البعض الله تعالی فرمایل چې دا د ایکسپشن او د ایگزمپشن دا تصور دی دا ختم کا واعتصموا بحبل الله جميعا all at once ټول په دې قرآن لاسو لګوي په یو ځای په لاسو لګوي ټول په دې قرآن منګولې ولګوي په یو ځای په ولګوي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اللہ تعالیٰ فرمائے ولا تفرقوا ولا تفرقوا د دې مفاهیم مختلف دي یو معنا خو دا ده چې د قرآن په اساس باندې تفریقه بازی مکوئ ولا تفرقوا دویمه معنا دا ده چې د قرآن په دې اصل قرآن کې تفرق مکوئ پیک اینڈ چوز مکوئ دا سنگل یونٹ دی مونږ امریکا کې وو چې ټیک اٹ اور لیو اٹ دا پیکیج ډیل دی دا څه دی دا پیکیج ډیل دی ټیک اٹ اور لیو اٹ چې یا قبول کا یا اور زوا دا نه چې میٹا میٹا حف حف اور کڑوا کڑوا توف توف چې کوم شی کې حلوا ملاویږي دا قرآن ډېر ښه حکم دی صحیح خو که کوم ځای کې ستا په سر کاڼی لګي دینه لغوندې ځان داسې نه دا خو پیکیج ډیل دی یا به ټول اخلي یا به ټول رد کې دې کې به ګیو اینڈ ټیک نه کې دې کې به پک اینڈ چوز نه کې قرآن کریم کې اللہ تعالیٰ فرمائی شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه اللہ تعالیٰ فرمائے دے ټول پیغمبرانو تما یو کامل خبر کړو او غدا و چې اقیموا الدین ولا تتفرقوا فيه اقامت دین اقیم الدین اقامت دین اس اقامت دین د سنه عبارت ده چې په انفرادي ژوند کې دا دین فالو کوا او ایغ نیغه فالو کوا دا څنګه ګوره کګوي ما چې بنت پکینی کوګواله پکینی ان اپرایټ پوزیشن کې وساته بالکل چې څنګه نه خدای را لګلې ده دغه سي نیغ دا دین وساته صحیح مونږ اوس د خپل مصالح او بنیاد باندې په شرایعو کې او په دین کې او داغه بنیادی اصولو کې دوڑو پیشون تے جوڑا کردہ علامہ دغا شکوا کرے وا کہ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق ہر چا د دین یو شعبہ په مخه کړی دا بس کل دین هغه شعبہ کې حصر کړی دی چې دا زه سکوم دا دین دی دا نور چې سکی دا ټول بی دین دی صحیح اوس که چا ځان په سیاست کې فعال کړی دی هغه وایي چې څوک ما سره په دې سیاست کې وي او زنده‌باد مرده‌باد چغې را سره وایي ده کې دین شته او که دا کار را سره نه کوي بیا بې دینه دی دا بې دینه دی که زمونږ که ملګري بستره په اوږه اخیستې ده
نو د هغه ذهن بیا دا دی چې دا زه څه کوم دا ټول دین دی، دا نور چې څه کوي دا بېدیني ده. که څوک مدرسه کې ناسته تدریس کوي دا هغه ذهن دا دی چې دا زه کوم کار کوم دا کل دین دی، دا نور چې څه کوي دا بېدیني ده. امام الهند مولانا ابوالکلام آزاد او امام انقلاب مولانا عبیدالله سندھی رحمهم الله چې دا د اقامت دین کم از کم په هندوستان کې د شاه ولی الله د فکر حاملینو دوی دواړو یو خبره ذکر کړې ده، دوی دواړو یو خبره چې دا دور د اجتماعیت دی، دا دور د سره د اجتماعیت دی. منتشر خدمتونه به یو ځای ته راجمع کې تبي به دین راځي، منتشر خدمتونه به یو ځای ته راجمع کې. نو چې څو پورې مونږ د یو بل کار ته د استحسان په نظر نه دي کتلي چې دا مدرسه کې مولوي صاحب ناست سبق وایي دا د دین کار دی، الله دې اجر ورکړي. صحیح دا ملګري چې بستره په اوږه اغوستې چلې تېروي دا د دین کار دی، الله دې اجر ورکړي. دا په سیاسي میدان کې جنډر اوچته کړې ده، زنده باد مردباد وایي، خدا کی زمین پر خدا کا نظام، دا د دین کار دی، الله دې اجر ورکړي. دا فلاحي کارونه کوي، اسپتال او یتیم خانه جوړوي، دا د دین کار دی، الله تعالی دې ولا چې څو پورې د مسلمانانو ټولو طبقاتو د یو بل کار ته د استحسان په نظر نه دي کتلي او ولې نه ګوري ځکه زیات تر مفاداتو له پکې دخل دی. صحیح او کوم دی چې د مفادو ټسل راشي هلته بل په صرف پکې دی تلی بس تا مفاد پوره کیږي. نو دې مفاداتو ته به خیر باد وایي، څه به کوئ مفاداتو ته به بای بای وایي چې نن نه بعد زه به د خپلو ذاتي مفادو سوچ نه کوم، زه به د الله د دین د مفادو سوچ کوم، زه به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه د فکر خیال ساتم چې دا فکر کوم ځای ډیولپ کیږي، څوک یې ډیولپ کوي، څنګه او مخ په وړاندې ځي. قرآن کریم کې الله تعالی ځکه وفرمایل چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا فيه. اللہ تعالیٰ فرمائے دا اللہ پر صحبانے قرآن کریم بانے آلے ٹوس منگولے لگوئی او پدے کے تفرق مکوئی. نو تفرق کله د افرادو په اعتبار، کله د نفس قرآن په اعتبار. د افرادو په اعتبار چې سیکټس پکې مه جوړوئ. اوس کله څوک غلطې طریقې سره دا آیت متوجه کوي دا حنفي دی، دا شافعي دی، دا مالکی دی، دا حنبلی دی، دا تفرق بالدین دی، دا شرعاً حرام او ناروا دي. او څوک چې کوي دا د قرآن د دې حکم مخالفت کوي. ما وی ملګريه بیا خو چې د ائمه اربعون را په دې خوا د امت اکثریت والے نو اکثریت د امت خو تا مشرکان کړل، پته نشته دا دین دې چرته نه زده کړی دی. بیا صحیح اکثریت د امت د کافران کړل چې دا دین دې کوم ځای نه زده کړی دی، دا د کوم ځای نه اخیستی دی. یعنې ستا د دې فلسفې پیش نظر په امام بخاري به در سره خبره کوم چې دی مسلمان پاتې دی، په امام مسلم در سره خبره کوم چې دی مسلمان پاتې دی، په ابو داود او ترمذي در سره خبره کوم چې دی مسلمان پاتې دی. صحیح او زه ورته وایم ملګريه تحمل د حدیث چې حالت د کفر کې وکړي یا حالت د سبا کې او ادا د حدیث په حالت د اسلام کې یا په حالت د بلوغ کې نو دا ادا قبول عند المحدثین ده، کنه دا قبول دا قبول عند المحدثین ده. خو که تحمل په حالت د اسلام کې او که ادا په حالت د کفر کې بیا مردود در ټولو په نسبت باندې. نو بیا خو مې امام بخاری کتاب براخلو سمندر ته به غورځو او د امام مسلم کتاب به هم راخلو سمندر ته به غورځو ځکه ستاره فلسفي پیش نظر خدا مسلمانان پاتې نه دي. انا لله و انا الیه راجعون. دا سادهګان خلق دی، دوی د خپل خبرې په نتیجې باندې سوچ نه کوي چې زماره د خبرې آفټر افیکټس دي. کہ چشم اشک باز ذرا دیکھ تو صحیح، اے چشم اشک بار ذرا دیکھ تو صحیح، یہ گر جو بے رہا ہے کہیں تیرا گر نہ ہو. چې ممکن دستانیت بخی خود عمل نتیجه دی ګوره دغه چې دا ټول امت کافر کیږي، دا عمل نتیجه دا چې دا ټول اسلاف کافر کیږي، دا عمل نتیجه دغه دا چې د دین بنیاد ورسره نړیږي. عزیزانو کله چې هم خبره کوي پہلے تولو پھر بولو، منگو پہلے بولو پھر تولو. صحیح رومبے ہوا رستو پہ بیا سوچ کو. صحیح دا انڈیا یو وزیر اعظم ہوتے ہوئے پنڈت جواہر لال نہرو اب آخ کے زمون صدر فیلڈ مارشل سے ابو جنرل ایوب خان نا پنڈت جواہر لال نہرو اگر یوزل جرنیل سے تو جرنیل سے اور ہاں ویر تو فوجی جرنیل اگر زمانے کی ٹی وی نو وی کله ته چې څلور شپږ میاشتې پس نشري تقریر کې په ریډیو باندې او زه یې اورم نو چونکې ستا مزاج د جرنیلای دی د هغې باټم لاین څه
یا بین السطور باټم لاین یا بین السطور هغه داسې د جنگ مو اعتراضي نو ته حتی الوسط کوشش کوه چې دې جنگ طرف ته یو بل پوش نکو ځکه ما سره یو قوم د سیکان او د هغوی مستقل رجمنټ ته د انډیا په آرمي کې او د هغوی مزاج دا دی چې هغوی لومبی سړی مړ کړي نو وروسته بیا سوچ کوي څه وکړي لومبی سړی مړ کړي بیا وروسته پې سوچ کوي یعنې جنګ ته هر وخت تیار یې پې سوچ نه کوي خو چې جنګ وکړي بیا وروسته وایي چې دا مونږ ښه کړي دي که بد به وکړل نو جرنیل صاحب ورته وویل دا خو هم ډېره ښه خبره ده زه په خپله هم ترین پښتون یم څه شی یم ترین پښتون یم او زمونږ دا پښتانه خو داسې دي چې دی مړی وکړي نه پې مخکې سوچ کوي نه وروسته سوچ کوي دا خو په بله غاړه دي دا خو ډېر ایکسپریمنس دی نه مخکې سوچ کوي چې دا ښه کار دی که بد کار دی چې وي کې بیا پې هم سوچ نه کوي چې دا ښه کار مې وکړو بد کار مې وکړو عزیزانو نو په هر تقدیر د یو مسلمان شان دا دی مسلمان شان چې لومبی به خبره باندې سوچ کې زه دا خبره وکړم که کله څوک د مخالف د خبرې نه مفهوم مخالف هم راوباسي صحیح څه راوباسي مفهوم مخالف ما نه هلته انټرویو کوله انټرویو مینز یعنی انکوایري رانه کوله نو انکوایري کې ما یو خبره وکړه نو اټ مینز ما نو اټ ډنټ مین ما زه حنفي یم زه مفهوم مخالف باندې یقین نه ساتم صحیح او هغه د هغوی د ایجنسۍ هغه نماینده ته مې ویې ما یې ته راته د شافعي صاحب په مسله ښکارې ما تاسو ته بله لطیفه وویله ما دوه درې واله د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کوټیشن وکړو ریفرنس مې ورکړه په خپلو خبرو کې چې امام ابو حنیفه څوک امام ابو حنیفه now the agency طرف سر راته وایي can you give us his telephone number we want to contact this imam وایي چې دا ټول شر خو دغه امام نه جوړ دی د ټلیفون نمبر در سره شته ما د ټلیفونونه ټول کټ کړي دي ما ټول نمبر یې کټ کړي د ټلیفون استعمالوي نه بهر ته دي عرض مې کوره تاسو خدمت کې چې قرآن کریم فرمائے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا اوس دې زمون په ملک خصوصیت سره دا چې کومه افراط تفریح روانه ده دا غي ذمہ دار زه خلک نه ګڼم چې کوم افراط تفریح کوي د هغې ذمه دار زه دغه نظام او سیستم ګڼم چې ایٹ دی هیلم آف افیرز کوم خلک ناست دي هغوی ولې د دین سرپرستي په خپل لاس کې نه اخلي چې کله دین سرپرستی حکمرانان نه کوي وहाँ पे باند کی بولیاں بولی جائیں گی او بیا به حالت دغی چې حکمران له به هم چل نه ورځي چې دا مصیبت د کوم ځای نه کنټرول کړو بیا کنټرولېږي نه بیا خو ټرمایل شروع شي بیا خو یو سیاسي افراط تفریح وي بیا د ژوند هر میدان دومره ډسټرب وي چې هېڅ چاله پته نه بیا پولیس والا ته وایي ماښام نه پس ګوره تانونه بار مه راوځئ بیا د حکومت مجبوري دا وي چې هغوی بیا پولیس والا ته وایي ماښام نه پس به تانونه بار نه راو نو بس بار د تانونه نه راوځي بیا به ځوی نه به دعاګانې اخلو تاسو زموږ ته دعا وکړئ سچو صاحب چې خدای موږ له خیر راکړي ته مستجاب الدعوات یې خدای ستا خبرې ته غوږ کړي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا او وجه دادا چې کله حکمران یو ملک په نظریه جوړ شوی او د هغه نظریې سرپرستی نه کوي نو هغه ځای به فتنې دومره ځکه چې خلک به دغه شی ایکسپلایټ کوي چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله هر طبقه به ایکسپلایټ کوي هر طبقه به ایکسپلایټ کوي د هغې استحصال او استغلال به کوي خپل مقصد دپاره به استعمالوي د هغه به هم ورسره اخلاص نه وي خو خپل مقصد دپاره به د حکمران پر ضد دا اوس تاسو عدالت کې خبره ده په تفسیره نه کول غواړم خو دا د صدر صاحب او د جج صاحب چې خپله میاشت کې اختلاف پیدا شوی دی صدر صاحب او د جج صاحب خپل میاشت کې اختلاف پیدا شوی دی اوس د جج صاحب سره به یا د چا عقیدت وي یا به ني ورسره خو ما یې دغه بل ملګری بدي شي ده ته وایي تور ته تکړه شه دی داسې پوشکۍ وایي ته تکړه شه تا الوتی شي خو الوځې نه ته و داسې وزرې نو ما غریب به پرې هم د پیتای د خوراک کوي هسې او پرې د پیتای د خوراک کوي قرآن کریم فرمایل چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا دا الله په دین باندې دا الله ر دین رسې باندې مضبوطه منګولې ولګوي ولا تفرقوا تفرق مکوي
نه په خپله کې نه په دې نفس قرآن کې، نه په خپله کې نه په دې نفس قرآن کې چې د مرضی خبره ته ځان له راخلې او نورې خبرې هغه اګنور کې. حالانکه قرآن یو سنګل اکایي ده، د دې یو آیت د نورو آیتونو دپاره قید وي، د دې یو آیت د نورو آیت ته چې ان آیسولیشن واخلې، همدغه خو موږ ته په بیروني دنیا کې فتنه ده، بیروني دنیا کې همدغه فتنه ده چې دوی راشي یو آیت یې راغستی، د هغې ټرانسلیشن یې راغستی، وایي د دې معنا خو دا چېرته کافر دی بس مړی کوي. صحیح وایي دا قرآن او بیا لګي آرټیکل لیکي، هغه آیت راغستی، هغې باندې آرټیکل لیکلي. دا د تخریب کارای کتاب دی، چې دا کتاب څه دی؟ دا د تخریب کارای کتاب دی. اوس چې څوک هغه آرټیکل لیکي هغه میلافاید انټینشن لري، هغه دشمنی لري قرآن کریم سره، اسلام سره، مسلمانانو سره. مونږ حتی الوسه بیا کوشش کوو چې دا سړی اوس په دې خبره باندې پوه کړو، یا د دې آرټیکل توړ کړو، یا د دې فیچر توړ کړو چې دا کومه خبر راغلی ده دا خلک مسګایډ شوي دي، دا خلک مسګایډ شوي دي with bad intention or good intention. دا ولې صحیح نه دي؟ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمتي إخوانا. اللہ تعالیٰ فرمائے دا قرآن چراغ کافران پر کلمه را یوځای کړل، یکجان دو قالب او باهم شیر و شکر شو. ولی ځکه قرآن باندې ځان پوه که او صحیح طریقې سره عملي که، صحیح طریقې سره عملي. مونږ په قرآن ایمان راړو، نوم په ځان پوه که نه مو عملي که. قرآن باندې ایمان خو راوړی ټول وایي الحمدلله، خو نه مو په ځان پوه که او نه مو عملي که. نتیجې څه شوه؟ یا سبحان الله، کلی په کلی جنگ دی، کور په کور جنگ دی، علاقه په علاقه جنگ دی، د چا یو بل سره څه تعلق نشته، د چا یو بل سره څه انس او محبت نشته. اوس دغه قرآن چې اوس او خزرج را یوځای کړل، دغه قرآن چې انصار او مهاجرین را یوځای کړل، دغه قرآن چې عرب او عجم یکجان دو قالب کړل، دغه قرآن چې بلال پسې ابوبکر او عمر غونې سردارانو لګول، هغه قرآن زما او ستا په منځ کې د نفرت ذریعه ولې جوړه شوه؟ ایمان خو به زمونږ شته، زه هم دغه کلمه وایم، دغه بل ملګری هم دغه کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. قرآن باندې ایمان ساتي، خو پته ولګېده چې نه پې دی پوهېږي نه پې هغه پوهېږي، نه دا عملي کوي نه هغه عملي کوي. نو الله تعالی دې موږ له قرآن باندې پوهه او د قرآن د عملیت توفیق راکړي. تاسو ټول امین ووایئ. قرآن کریم فرمائے وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شفا حفرة من النار فانقذكم منها. خدای وای تاسو بالکل د جهنم په سنډه ولاړ وای، د دې په کناره ولاړ وای، الله غینه بچ کړی. کذالک یبین الله لكم آیاته لعلکم تهتدون. الله تعالی فرمایي ز آیاتم دغه انداز سره تاسو ته تبیین کوم. تبیین لغوی معنی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنا. ابان یبین ابانتن، بین یبین تبیینن، شی جدا کول، شی څه دی بیان ته بیان هم ځکه وایي چې حق او باطل پکې سره جدا جدا کې. صحیح او کوم دا چې ته بیان کې او مصلحت اغسته، حق ته حق نه وای، باطل ته باطل، پته ولګي دا بیان نه کوي، سبل شی دی دا بیان. ځکه د بیان خو نفس لغوي معنی اداره چې حق او باطل دیو بل نه جدا جدا کا. دا علیحده خبره چې انداز بستاسي او انداز بری ترغیبی وي. انداز به څنګه وي؟ ترغیب چې خلق افند نشي. ځکه که اوس تاسو ته بدره دي شروع کړی، بدره دي تاسو بیا زما خبره اورئ. صحیح. نو اوس د بیان معنا دا ده چې انداز بری ترغیبی وي، خو پای کې او مداهنت نه کې، رښتیا او ته رښتیا وای، دروغ ته به دروغ وای، حق ته به حق وای، باطل ته باطل وای. پای کې بری دا مصلحت پیش نظر نه چې راکه دا خبره مې وکړه ټیک د زما انداز بخي، خو دغه مولوی صاحب بخفه شي، خدای دې نه خفه کوي، الله دې دا مولوی صاحب خوشاله کړي. صحیح. دغه کاکا بخفه شي، الله دې نه خفه کوي، خدای دې خوشاله کړي. او که خفه شنه تپوس به ته چې مرګریا ته پس خفه نو کاغه وای په دا خبره، نو زه به پوه کوم چې مرګریا دا خبره ما د قرآن نه کړې وه، دا خبره ما د حدیث ټیک ده. خو
نو ټیک د خو دې معنا دا چې ته د قرآن په ځای ځان درول غواړې، د خدای په ځای ځان درول غواړې، د پیغمبر په ځای ځان درول غواړې، صحیح. او که سره دې خفای نو ته ما ته ووایه پیسې درکم چې خوشحاله شي، نو کوي را سره در بکم نه له واده دله وکم چې خدای دې خوشحاله کي، صحیح. د واده پس منظر کې څوک خوشحالېږي نه، ټول خلک بیا خفایي، خو د وخت ته پوه نه شي، ګړبړ شي، صحیح. وروسته بیا ټول خفایي چې دا مې څه غول خوړلی دي. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. اللہ تعالیٰ فرمائی دادش درتا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیتا ہوں، دا دې دپاره چې ته ځان له د هدایت لار پیدا کړې، چې زه په کوم طرف لاړ شم، په دې لاره لاړ شم که په دې لاره لاړ شم. الله تعالی او د الله پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر څه واضح کړي دي چې که دا لار دي طریقه کار دې دا خپله کړه، هدف ته کامیابي ده هلته به ورسې. که دا لار دي خو طریقه کار دې ګړبړ ده، په لاره کې به وال خورې، لاره کې به څه کې لاره کې به وال خورې. عزیزانو نو دا تقدیر دغه آیتونه چې ما تلاوت کړي دي الله تعالی دې کې خطاب کوي یا ایها الناس. نو ما تاسو ته ذکر وکړو چې اوس یا ایها الناس او خلکو نو ما وویل چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ختم نبوت د هغې مطمح دی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام اهل مکه نه مخاطب کوي، عرب نه مخاطب کوي، د خپل خطې خلق نه مخاطب کوي، یا ایها الناس انسانان مخاطب کوي، یا ایها الناس. ادروائز خو تاسو قرآن کریم کې وګورئ هر پیغمبر خبره خو همدغه کړې ده چې جناب محمد رسول الله کومه کوله صلی الله علیه وسلم. لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره. نوح علیہ السلام دا دعوت ورکو چې دا کلمه وایي چې لا اله الا الله وإلى عاد أخاهم هودا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره. اغم دا دعوت ورکو خو وی چې او زما قومه، او انسانانو نه، او زما قومه. نوح علیہ السلام وی او زما قومه، هود علیہ السلام وی وإلى ثمود أخاهم صالحا فقال يا قوم اعبدوا الله. ثمودیانو تداغویرو صالح میں اولیگا اغم بی او زما قومه. وإلى مدين أخاهم شعيبا آل مدين تردویرو شعیب میں اولیگا فقال یا قوم اعبدوا الله. په دې کې صرف یو پیغمبر د تسلسل کې چې هغه د یو قوم په ځای باندې دوه تلېږل دي، دغه مخاطب سو دو قومونو قبطیان او بني اسرائیل. موسی علیه الصلاة والسلام اگر هغه دا واحد پیغمبر د تاریخ تسلسل کې چې دو قومونه مخاطب کړي دي، ادروایز هر یو پیغمبر د مخاطب کړي دي یو قوم چې تبه مهنت کې مونږ ورته وایو مقامی گشت کې دی. دې ټول پیغمبرانو ته مقامی گشت دی کې موسی علیه الصلاة والسلام ته بلې محلې ته هم ورسره ځي، صحیح نه ډېر بیرونی نه، بیرونی خو بیرونی سفر ته هم وایي چې امریکې ته به لاړ شي، نه وایي دې خوا ته محلې ته به هم ځي، د خپل جومات کې به هم گشت کې دا بلې محلې ته به هم ځي. خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته تا والا کار ډېر زیات دی، ته به امریکې ته ځي، ته برطانیې ته ځي، ته به انډونیشیا ته ځي، ته مشرق بعید ته ځي، ته مشرق وسطی ته ځي، ځکه ستا هدف ټول انسانیت دی. او دې وجه قرآن کریم فرمایل چې قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جمیعا الذی له ملک السماوات والارض. وایو پیغمبر چو انسانانو انی رسول الله الیکم جمیعا زه تاسو ټولو انسانانو ته د الله پیغمبر یم، د عربو پیغمبر یم، د عجمو پیغمبر یم، د سپینو پیغمبر یم، د تورو پیغمبر یم، د حاضرینو پیغمبر یم،
د غایبینو پیغمبر یم. هو الذی بعث فی الامین رسولا منهم یتلو علیہم آیاته ویزکیہم ویعلمهم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین وآخرین منهم لما یلحقوا بهم بعث فی الامیین وبعث فی الآخرین منهم. آخرین عطف د امیین باندې چې هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیہم، نو یا عطف ته په امیین باندې یا په هم د علیہم باندې. یتلو علیہم ویتلو علی الاخرین منهم لما یلحقوا بهم. چې د پیغمبر دعوت دا صرف حاضرین زمانه ته نه ده، دا تر قیامت پورې یو شامل متناول دعوت ته چې دا ټول انسانیت به د پیغمبر په پیغمبر باندې یقین ساتي او د کلمه بوي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. او فضیلت څومره ده؟ فضیلت اگر چې لفظاً دا حدیث ثابت نه لري، معنی په بلا روایتو کې راغلی ده چې د دوی مرتبه دا د بنی اسرائیل د انبیاء ده، د محمد رسول الله د امتیانو مرتبه ها خو ذمہ داریم بیا هغه عمره ده. مونږ ته شروط به پسې منډه وو. دا جنگ هم په دې جوړ دی چې هر یو سړی د حقوق مطالبه کوي، د فرایض څوک تذکره نه کوي، د ذمہ دارو څوک احساس نه کوي چې زما ډیوټي څه ده، زما مسؤلیت څه ده. هر یو سړی وایي زما حق څه ده. نو چې هر یو سړی د حق مطالبه کوي، ذمہ داری پوری کیے بغیر هلته به ټرمایل جوړیږي، هلته به دغه هنګامۍ صحیح. او صرف عوامو کې بني خواصو کې به هم دغه هنګامۍ خواصو کې. او خواص څوک دي؟ مولوي صاحبان. خواص څوک دي؟ مولوي صاحبان. نو مولوي صاحبان زه چې راغلم، الله دې رحم وکړي، تاسو ټول امین وایي، الله دې رحم وکړي. مولوي صاحبان یو مولوي صاحب راشي، ځینو ام پی ایس دا چلو خاص وم ویک خوشو چې ویک بل راشي نو وایي چې امیر صاحب دا لوبه وکړه. او زما خدا سپینول عالم چې مرګور راته وایي چې یا سبحان ما وی یو دور آغم چې دغه جمعیت العلماء مشري مونږ په منت باندې علماء تور کوله په جرګه بولتو چې ته به د کلی امیر هغه نه زنه شم کوله، زما مصروفیات ډیر دي، زه به خدمات کوم د فکر، خو ذمہ داری بل چاته ورکوي. د تحصیل امارت لپاره اخو به پوره لویه جرګه به هم بوله بوتله چې د خدای خاطر وکړه ته مولوي صاحب یې. ځکه چې کرایټیرین زمونږ په نسبت باندې علم دی، تقوا ده، فعالیت دی، اعتماد دی، څلور شیونه دي. نو په دغه کرایټیرین باندې ته برابرې، لہذا ته به دا شی قبلې. هغه منت کو چې زه نشم کولی، زه نشم. او اوس خو ماته ملګرو ووې ویره جي سپینګیري هغه یې به لابین کو. تا بوئیگا نه دی یونو سیکرٹری جنرل به جوړیږي، کوفی عنان ختمیږي، دی به سیکرٹری جنرل کیږي، لابي به کوله. ته بیا زمانوم پیش کا صحیح شو. ته بیا او بیا سوره منافقت چې هغه نوم به پیش شو، چونکه مسئولیت ته خود مرګرو حکم ونه صحیح. نو ما یا الله چې مونږه دا پټکو ګیرو سره دا منافقت شروع کو، پته نشته دنیا به جوړیږي، پته نشته. د خدای خاطر وکي، د خدای خاطر وکي، د خدای خاطر وکي. د اکابرو دا جماعت واپس هغه ځای ته بوځي چې کوم ځای نه اکابرو شروع کړو. صحیح. حافظ الحدیث مولانا عبدالله سید القاسطی رحمه الله چې کله امیر منتخب شو، هغه شرط کې خوده څه وکړه؟ شرط کې خوده کبرنی موت الکبرا، د لوی خلکو مرګ زه لوی سړی کړم. شیخ التفسیر وفاتو. څوک وفاتو؟ امیر اول شیخ التفسیر مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله علیه، حافظ الحدیث صاحب رحمت الله علیه چې کله دا غنوم پیش امارت لپاره هغه ورګه دا تایید بنه کوي. زه به یو شرط کېدم، زه په دې سیاسي فکر ډیر نه پوهېږم، د تدریس ته میدان سړی یم، تاسو را باندې زور کوئ. نو د سیاسي فکر چلو لپاره مولانا غلام غوث صاحب که ما سره سیکرټري کېږي نو زه بیا امارت قبلوم کېږي، بالکل نه قبلوم. ځکه دا سړی انګریزانو سره جنګېدلی دی، د سړی په هرار کې انګریزانو سره جنګېدلی دی، دی په دې سیاسي ګوتو پوهېږي، زه نه پرې پوهېږم. هلته به شرایط کې خودی شو چې نجیب ماله سپورټ پکار دی، که ته را باندې زور کې. دلته وایي نه ما سپورټ رانوستو که زه یوازې د هر څه لپاره ښیم، د هر څه زمونږ لا څوک ملګری پکې دا ووایي اوس مونږ سره زور دی. وایي ملګریا دا تکبر او تعلی دا د خدای بالکل خوښه نه ده. دا تکبر او تعلی د علماو پہچان دی، تواضع د علماو پہچان دی، تواضع. الله تعالی قرآن کریم کې ذکر کوي د بلعام ابن باعوره
سورہ اعراف کی صدی آیت شاب فمثله كمثل الكلب ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث او تترك. تاسو ته لغون د اشاره په کار ده نو تاسو بیا پټلۍ چلی دی شي خو صحیح خود سره خبره نه وباسئ ادا ستاسو امتحان دی. قرآن کریم فرمائے دا کس پشان مکے گئی انسلخ من آیاتنا چه غزمون دا آیات و سرمن دا زان نوستا. انسلاخ کا انسلاخ الجلد من الشاد لکه دا گڑنا چه سرمن راکا گئی تو پتہ لگے دا چه دا علم دا علماء جامع دا دا دوی پا بدن بانے پرتا دا اور دا خپل تقاضی دی دا دا جامع خپل تقاضی دی. اس بلعم ابن باوراسو که انسلخ من آیاتنا اگر دا علم دا جامع نا اوتا دا جامع گردولا تقاضی والا پورا نکڑے. اللہ تعالیٰ فرمائی پا شرمون میں شرمو. حالانکہ دا موسیٰ نباد پا تورات کے آتنٹ کتاٹی و دا موسیٰ و دا حارون نباد علیہم الصلوات و التسلیمات خلق و بورت رجوع کو دا تورات دا پوئے دا پارا ہو چکل انسلاخ من آیات اللہ کو ولکنہو اخلد الى الارض. اخلد الى الارض من مال الى الدنیا ٹیکنیکل مانا ہے دا مال الى الدنیا دنیا دارے لے ترجیح ورکڑا سرے ترجیح ورکڑا دنیا دارے لے او کم ځای چې مولا دنیا دارے ترجیح ورکی زما د په خدای قسم زما به ډیر بدی شي زما به خوښ نه بالکل زه مرګریا ستا کار دنیا داری نه ده دنیا داری دنیا دارو کار دی ته دیندارای له اولین ترجیح ورکا او ته بیا وګوره چې دا دنیا که تا پسې لکه د سپي غپ غپ نه کوي نو زه به د سړي زوی نه یم. شیخ جیلانی رحمت الله علیه فرمایي ته ګویا چې چونکې سپیه داسې خوله باندې ډب ورکا ته دې بیا منډه و دا به تا پسې رامنډه کوي او مونږ نامه اخلو چاجي. زمونږ مشرانو سید الطائف حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمت الله علیه قاسم العلوم والخیرات مولانا قاسم نانوتوی حجت الاسلام مولانا حسین احمد مدنی امام العصر ابو الکلام امام الهند مولانا ابو الکلام آزاد امام العصر علامہ انور شاہ کاشمیری. نو ته بیا د دوی هسټري لګه ګوره چې دغه مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه چې مدرسې نه به تنخواه غسته 4 روپۍ سوره 4 روپۍ او که ضروریات به د 4 نه کمې کې پوره شو نو چې کمې پیسې به ورسره بچ یا به واپس بیت المال ته وړي د مدرسې خزانه کې به واپس داخله کړي. دا ما سره سیوا شوي دي صحیح چونکې د انګریز خلاف تحریک چلو هغه زمانه کې 12,000 روپۍ ورته چا راوړې وې دا چې د مدرسې دپاره چنده ده څه دپاره ده مدرسې دپاره چنده دیو چې ما بلل دی ذمہ دارو کسانو ته ووایي ما چې کله وزیر او ایم این اے او ایم پی اے نو که د مدرسې چنده ده له هم څوک درکوي که د لوږې مړېږي وایي نه نه بس زمونږ کار برابر دی ځکه دغه ملګري چې پرون ته ایم این اے نه وي نو غوړې تاله چنده نه درکوله ته چې پرون وزیر نه وي هلا جلست فی بیت امک ابو هریره رضی الله تعالی عنه غوندې سړی چا وله یو پرتوغاښ ورکړی دی چې وله ورکړی دی د ټیکس کلیکټر څه شی ټیکس کلیکټر ټیکس را جمع کو اوس هلته چا وله یو پرتوغاښ ورکړه وی دا جي ستا دپاره دی دا سړی دا ستا دپاره دی. اوس دا هم دومره پاک سړی و چې واپس مدینې منورې ته په زرګونو ډالرې راړې د ټیکس صحیح نو دا پرتوغاښ یې جیب کې وانه چونې کور کې وغورځو حضرت عمر ته وړاندې کېښوده وی دا جي چا مال را کړی دا پرتوغاښ دا وی چا مال را کړی معنا دا ده چې اوس ستا فیصله ده چې ته څه کول غواړې یعنې مال یې راکړې او که دا هم بیت المال کې اچې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورته وی هلا جلست فی بیت امک فیعطیک هلا جلست فی بیت امک فیعطیک وی ته چې د مور کور کې ناست نه وړې دله خلک پرتوغاښ نه رالیږي دا او ته د کلکټر په حیث هلته تللی وې ستا منصب لی ورکړې ده ستا عهدې لی ورکړې. یا سبحان الله زمونږ وزیران لاړ شي زمونږ منسټران صاحبان لاړ شي ایم این اګان ایم پی اګان لاړ شي هلته څه تحفې چې ورته میلاو شي رسای کور ته ورسوي رسای څه وکړي کور ته ورسوي معلوم چا تحفه را کړې وه بهر څه وکړو یو تحفه چا د ګړی را کړې وه په سرکاري دوره تلم نو واپس رانه دلته سلام ناسته چرته نو هغه ته مې دا خرڅه کا ځکه مې دوره تفسیر شروع ده چې میخه نه در راوستې په دې باندې به میخه والو طالبانو له ځکه د بیت المال نه دی استحقاق دی چې دی ته خوراک میلاو شي نه ورکوي والا دا ما بیت المال کې ورکوړم دا خرڅه که چې میخه پې والو نو هغه خرڅه کړه
په 10,000 روپۍ نه په 10 درهم مې خواوسم طالبان نوم بیا حلاله کړه. صحیح وی هلا جلست فی بیت امک فیعطیک، ته د مور کور کې ولې نه کېناستې چې دا شی لر کړو. حضرت ابو هريره وی چې زه غواړم هم نه، ما خو صرف کیفیت تا تخکاره کو چې دا چا مال شخصي طور را کړی دی. الله تعالی دې زمونږ ایمان په خپل ذات باندې برابر کی. تاسو ټول امین وایي. حضرت انوتی رحمت الله علیه ته 12,000 روپۍ راړې، وی دا چې د مدرسې دپاره. مولانا انوتی رحمت الله علیه ورته زمونږ کار برابر دی، زمونږ کار برابر. او څومره لوی ولی سړی یو نواب ول خپل لور ورکړی او په نکاح باندې، او هغې سره د جهیز سامان دومره ډېر راغلی و، د نواب لور وه، دومره ډېر سره ورسره راغلی و، د کالو ډکه وه. مولانا انوتی رحمت الله علیه په لیلة الزفاف په لومبۍ شپه ورته وویل چې دا د ښځې او د خاوند کور په داسې انداز نه جوړېږي چې یا خاوند ډېر مالدار او ښځه ډېره غریبه، او یا چې ښځه ډېره مالدار خاوند ډېر غریب بیا خو حالس دوزخ دی. چې ته څه روانه خوله دې نیولې ده، ته خو د لوږې هلاکې دي. زما پلار ته دعا کوه په نوړی موړ شي د سپي زویه. صحیح. حضرت انوتی رحمت الله علیه ورته ووی وی دا کور به نو وی اوس زه ځان ستا په شان مالدارولی خو نه شم، ما سره څه داسې کیمیا نشته چې زه به هغه کیمیا استعمال کړم او ستا غوندې یو مالدار شم. خو وی ستا زما په شان کېدل ډېر اسان کار دی، ته زما په شان کېدی شي ډېره اسانه. هغې ورته وی څنګه؟ هغه هم نواب دیندار سړی و، ځکه مولا صاحب له خپله لور کړې وه. وی ستا دا کالي او تا چې کومې پیسې راوړې دي دا به د دارالعلوم خزانه کې داخلوم یا پس پلار کره لیږي. هغې وی که پلار کره لیږم پلار مې خفه کېږي، وی بیا یې نو ما ته راکړه. او شپه په شپه راغې د دارالعلوم خازن ته وی دا د دارالعلوم په بیت المال کې داخل کړه. صحیح. اوس به زما او د تا کور برابر رواني، ځکه ته زما په شان شوې. ته څنګه شوې؟ زما په شان شوې. یو سړی په لار روانو چې مولا صاحب د خضر علیه الصلاة والسلام واقعه کړې وه. وی حضرت خضر چې در باندې پیښ شي، حضرت خضر چې در باندې پیښ شي، څوک اوس د امام مهدي متعلق دغه وایي دنیا ټوله په تذبذب کې ده، اضطراب کې ده، په تکلیف کې ده. ها نو خلک یو بل له دې غټه ګوته کې هډوکې ګوري. چا ورته ویلي چې د امام مهدي په غټه ګوته کې هډوکې نشته. ما ته یو کس وی ما د پلار ګوتې له زور ورکوي چېرته دی نه وي، ځکه هم نیک ونه سړی ښکارېدی. ما چې دا کور کې امام مهدي او ما ته نه معلوم. صحیح. د کمزوري قوم همدغه نتیجې هم دقه وي چې دی بیا امام مهدي پسې ګرځي چې په خپله ته څه کار نه کېږي. وایي که امام مهدي راته میلاو شه. نو مولا صاحب خبره کړې وه به حضرت خضر چې در باندې پیښ شه او کومه دعا دې ترې وغوښته بس هغه قبلېږي، هغه قبلېږي. او وی د هغه په دې کټه ګوته کې هډوکې نشته. یو سړی را روان و، ښایسته شکل و او شین پټکې واله، صحیح کړ، او شنې جامې یې چولې وې او یو ډنګوری ورسره لاس کې وه. اوس دی خو د خضر په فکر کې بس چې سړی وکته ګوتې موتې ته هم نه یې کترې خو ورخلاص شه پې او ځان سره راجوخ کړ. وی شکر دې ته را باندې خدای پېښ کړې. اوس هغه سړی هم ډېره لالي و. هغه وی ته څوک ګورې؟ خضر ګورې؟ هغه ورته وی او وی ته یې که نه؟ هغه ورته نه زه خو خضر نه یم. وی نه ته ما نه ځان خلاصې. وی استاد په جومات کې هم دا ویلي چې هغه چاته ځان نه ښیي، ته ما نه ځان خلاصې دعا به راته کې. څه به کې؟ دعا به راته کې. هغه ورته زه ګوره خضر نه یم. وی نه نه ته یې. وی ته زما خبرې ته وغوږ کړه. وی زه خضر نه یم، زه د خدای کشر رور یم. وی بیا خو نورم قوت والی، بیا خو دا نورم مزه وشوه. نو ما ته به دعا کې. نو وی ښه ته څه غواړې؟ وی دا یو سترګه مې کاڼی ده، که دا دې رانه روغه کړه. نو هغه ورته دا خو د مشر لالا کار دی، هغې کې خو زه څه عمل دخل نشم کولی، که دا بله کاڼی کول غواړې چې اوس یې دله وکړم. نو مولانا قاسم صاحب رحمت الله علیه ورته ووایي چې د تا په شان ځان خو نشم مالدارولی، خو د ځان په شان کولی نشم ډېر په اسانه. صحیح. فضل الهي چې میسر شود خوانده و ناخوانده برابر شود. بیا خوانده هم طالب دپاره داسې لکه ناخوانده. عزیزانو قرآن کریم فرمائے یا ایوہ الناس ټول خلقو ټول انبیاء دعوت ورک یا قوم عبد الله زما قوم دا الله بندگی کوي. هر یو دعوت ورک خپل خاص قوم ته، خو جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې لومبي وار باندې د دعوت د کلمې د پار را پاسېد، د صفا غونډۍ ته راغی، آواز وکړه چې یا صباحا
اهل مکہ ټول راجم شو. رسول پاک صلی الله علیه وسلم خطاب کو ورسره نو نیوي چې یا بنی هاشم یا بنی عبد المطلب یا بنی مطلب یا بنی نوفل یا بنی عبد شمس یا بنی مخزوم یا خزاعه یا بنی بکر یا بنی تمیم. هیڅ یو قبیلې نامه وانه وسته. نیوي چې یا اهل مکه، نیوي یا اهل جزیرة العرب او د پیننسلا اوسیدونکو. څه فرمایل؟ وی یا ایها الناس، وی او انسانانو د آدم اولادا، قولوا لا اله الا الله، وی دا کلمه وایي چې لا اله الا الله. هغوی ټول یو بل ته وکتل. دا ملګری خو ډېر بین الاقوامي دی. یو بل ته وکتل دا ملګری خو دا خو ډېر لوی بین الاقوامي دی، خو څه عالمي غوندې خبره کوي. یا ایها الناس او ټول او دا شی هغې ته کلیک شو. دا شی څه وشو؟ هغې ته کلیک شو. ممکن دا کمزوري ده، ممکن زه مولایان خبره کوم، بلکې هرې پاټۍ کې شته، خو زما خو عقیدت د خپل جماعت سره دی. نو زمونږ د ملګرو کې هم دا کمزوري ده چې د دی نه لوږ د بالا حیثیت سړی جماعت ته راځي نو دی خوښ نه وي، وایي زه پکې رسو کېږم. بعینه دغه کار و د اهل مکه و. هغوی وایي دا فکر چې عالمي شي، زما نه لوی سړی او پکې راشي، زما سردارۍ ته خطره ده. څه شی دی؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام خپل تر ابو لهب پسې کور ته لاړ. چېرته لاړ؟ خپل تره دی ابو لهب، او دا هغه تره دی، دا ربیع الاول دی. تاسو به جلوسونه ملوسونه وباسئ. صحیح؟ دا لومبی جلوس ابو لهب است. لومبی جلوس یعنی دا جشن او چراغان مناو کړو ابو لهب. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغه په پیدایش باندې د غوړو او د روغن زیتون چراغونه لګولي په ټول مکه کې، او ټول اهل مکه ولې دعوت ورکړو. ټول اهل مکه ولې دعوت ورکړو، او خپل وینځه څوک؟ صوبیانه ثویبه هغې آزاده کړې او خوشحالی کې چې هغې وله خبر راړه، وی ستا د مړ ورور عبدالله کور آباد چې زوی پیدا شه. نو هغه ورته ته آزاد یې. ثویبه ته څه وویل؟ وی ته آزاد یې. عزیزانو اوس دغه ابوالهب چې پیغمبر دعوت ورکړ، لومبی ګزار پیغمبر پاک باندې ده وکړه صلی الله علیه وسلم. حضور علیه الصلاة والسلام دوره ودردېده چې یا الله چې په چا باندې زما اعتماد و زما تره هغه لومبی زما مخالفت وکړو. ډېر دل برداشته شه، خو چې کله خلق خواره شه پیغمبر علیه الصلاة والسلام